ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. محترم علماء کرام و طالب علمان، اللہ تبارک و تعالیٰ پتہ سبحان دے فضل کو امتحان کی کامیابی ہوئی. امتحان کی کامیابی دا بندہ پر محنت پانے منحصر دا اور اللہ تعالیٰ پر فضل ہے. اللہ تعالیٰ فضلوں اگر چاہ سروی چھ محنت کی اور وہ انسان کے سمر محنت کوڑشی اور وہ محنت کے ذان ورکی باسی نو اللہ تبارک و تعالیٰ والا زیادہ دا محنت پر برکت پاندے زیادہ انعامات ورکی اور زیادہ کامیابی والا ورکی. حدیث کی راضی وائی فرشتوں دا اللہ تعالیٰ نے پختنا اکڑا تپو سے اکڑا کہ یا اللہ تا دے گھٹونا اور دے غرونونا سخت سے پیدا کری دی. اللہ تعالیٰ و تاوی آو اس پنا دا زکا اس پنا غرب ماتی اس پنا گھٹا ماتی بیا پختنا شوا کہ آیا دے اس پنا نو سا دیر سختا پیدا کری دی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے آو اور دے زکا اور اس پنا ویلی کئی بیا پختنا شوا کہ آیا دے اس پنا نو اللہ تعالیٰ تا سخت سے پیدا کری دی. اللہ تعالیٰ فرمائے آو دو اس پنا نا سخت اور زکا اور اس پنا ویلی کئی بیا پختنا شوا کہ دو اور نو سا سخت ہے. اللہ تعالیٰ طرف نہ جواب راکے کہ دا اور نہ سخت اوبا سختی دی اوبا زکا اوبا اور مڑی بیا پختنا شوا کہ آیا دے اور نہ دے اوبو نو سا سختا سے پیدا کری دی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے دو اوبو نہ سخت دا ہوا زکا چھ ہوا راشد دا اوبا آخوا دیخوا اتختی وریزی دی آغا دو اوبو نہ ڈکی چھ ہوا راشی نو دیو طرف نہ بل طرف تا وریزی اتختی خلق کوئی دیخ کولے باران راغلیو خود تیز ہوا رانا سیلائی رانا نو آغا باران اتختو بیا افر تپوس شو پختن او شو چھ آیا دے ہوا نو سو سختا پیدا کری دی. اللہ تعالیٰ فرمائے وی آو انسان دا ہوا نو سخت ہے. انسان دا چھ دا ہوا راٹنگ گئی خلق لارشی وی زما پا دے گاڑی کی ہوا کم دا اور انسان چھ کم ہوا راٹنگ کری نو آغا پاگی کے واچی پایو کی واچی نور و ضعیل کے ہوا راٹنگ گئی نو انسان دا ہوا نو سخت ہے. اور انسان پا حدیث کی راضی چھ پخی لاس باندے صدقہ ورکائی نو کیوں لاستا گس لاستا پتہ نہ لگی چھ دا صدقہ ورکاو کنا دمرا سخت انسان. اور پا انسانانو کے بیا کامل انسان دے طالب علمان او علماء. طالب علمان او علماء دا پا انسانانو کے کامل انسانان دی نو دا بڑی سخت ہوئی اور چھ سخت ہوئی نو سخت محنت بکی اور چھ سخت محنت کئی نو المنن علی قدر المحن سمر چھ محنتو نکی گی نو داغی مطابق اللہ تبارک و تعالی احسانات کئی. اور لقد خلقنا الانسان فی کبد اللہ تعالیٰ فرمائی ما انسان پا دے محنتوں کے ڈب اپا مشقت کی ڈب پیدا کرے دے لکہ چھ پا لوخی کی اوشیوی نو اوبوی نو اگر لوخی پا اوبو باندے محیط وی احاطے کری جگہ سے ہر طرف تا پا انسان باندے مشقت چدن ہوگا احاطہ کرے دا. مجھے پا دنیا کی مشقتوں کی نو علم بہتوں حاصل شی عمل کی مشقتوں کی نو پا عمل کی وہ مختی شی اور ناغیق و نتیجہ کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ جنتوں ورکی نو اللہ تعالیٰ جو طول اور کامیابی ورکی بولے جو اللہ تعالیٰ کامیابی رکی. صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. اللہ تعالیٰ دے مدرسے لکھ کامیابی ہوتی شرور و فسادوں نے دے اللہ تعالیٰ بچ کی ضروریات و انتظام دے اللہ تبارک و تعالیٰ دے مدرسے پارا الحدیث و مدرسوں پارا ہوتی کم طالبان سے کامیاب شوی اور پوزیشنوں نے بستری اللہ تبارک و تعالیٰ دے آئندہ مغید داغی کامیابی نصیب کی اور نور طالبان ردوں میں اللہ تعالیٰ ہمت و طاقتور کی چھ کامیابی کی کوشش کی اور کامیاب شی.
مدرسین چې کوم دي طلباو سره محنت کړی دی هغه مدرسین هم الله تعالی کامیاب کړي، الله دې ورته جزای خیر ورکړي، الله دې ورته د دواړو جهانو ثوابونه ورکړي چې د محنتونه کړي دي د هغوی په محنت باندې په صوبه کې هم بعضو طلباو ښه پوزیشن حاصل کړی دی. نو الله تعالی دې هغوی نو چې د ثوابونه ورکړي او اجر دې ورکړي، کامیابي دې ورکړي او دا مدرسه دې هم کامیابه کړي، دا کلي دې هم کامیاب کړي، دا ټوله علاقه دې کامیابه کړي او هر ځای کې د الله تعالی د اسلام هغه سربلندي نصیب کړي او د اسلام کې څوک خدمت کوي، د دین کې څوک خدمت کوي، د هغه خدمت په برکت باندې الله تبارک وتعالی د هغوی د دین او دنیا دواړه ښایسته کړي. وصلی الله علی محمد